السلام علیکم ایوریون سټوډنټس ام اس ایکسل 1.0 کورس کې تاسو ته خوش آمدید. دا زموږ لیکچر نمبر 6 دی او نن لیکچر کې به مونږه په هوم ټیم کې د نن الاینمنت ریلیټډ چې څومره آپشنز دي دا ډیسکس کوو. هوم ټیب چې مونږ سٹارټ کړی دی پریویس لیکچر کې مونږه په ډیټیل سره کلیپ بورډ ریلیټډ چې کوم آپشن دي زموږ سره کټ کاپی پیسټ اند فارمیټ پرینټر دا په ډیټیل سره ویلو. دا غینه پریویس مونږه په لیکچر نمبر 4 کې د هوم ټیب کې زموږ سره فونټ ریلیټډ چې کوم آپشنز دي دا فونټ ګروپ زموږ سره چې کوم آپشن دا ټول موږ ډیسکس کړو. نن زموږ لیکچر نمبر 6 ته الاینمنت ریلیټډ چې دا څومره آپشنز دي دا الاینمنت ګروپ آپشن چې کوم تاسو کته شي دا ټول موږ په دې لیکچر کې ډیسکس کوو. سټوډنټس لیټس سپوز ز کومه لیټس سپوز دلی کومه سمپل کریټیو امیر صحیح ده سوري کریټیو امیر اوکے. اوس سټوډنټس دا سیل چې کوم دی دا تاسو کته شي ته د سیل دا ویت زموږ سره سم هاو لکه دا لیکل ټول تاسو ما فریوس لیکچر کې هم پرې خبره کړې دا لیکل زموږ سره یو سیل کې دي مطلب دا سینه چې دا ټیکس زموږ سره دی بیس سیل ته شپ شو نه دا څومره کله دا ایون دو کزه پیراګراف هم رائټ کم نو دا به زموږ سره سمپل په یو سیل کې د هر څه کیږي. نو که تاسو ته ښکاري چې دا خو زموږ سره بي سیل کې نو کچره زه بي سیل باندې کلیک کوم تاسو کته چې ځان خپل څه ټیکس لیکلی شم کنه ځکه چې دا بي سیل زموږ سره سره زموږ سره ځان امټي سیل دی نو ته دی ټیکس ته دی سیل د کوم ټیکس چې زموږ سره تاسو کته چې د دی سیل تراغله او چې دی سیل کې لیکلو شو نه ښکاري نو دا غیر فار تاسو ته ما ویلو چې کله تاسو د دی سیل وذ اکاردینګ ټو د ټیکس سیوا کول غواړي یو خدای سمپل تاسو د کرسر ته دی راولي چې کله د دې دوه سیلز د کم کالم دي د دې پریمنس کې کرسر تاسو دروینده کرسر پلس ساين ته چینج شو سمپل تاسو ډبل کلیک کړئ نو اکارډینګ ټو د ټیکست پس تاسو را د سیل دا وچ کوم دی دا وشي اوکے. اوس ایڈجسټ شي اوس سټوډنټس بل زموږ سره یو طریقه ده هغه ته موږ وایو ریپ ټیکس. اوس ریپ ټیکس سره سمپل د آپشن دا سیل ما سلیکټ کو او دلته زرا لمه ریپ ټیکس تاسو کته شي په ټاپ باندې زموږ سره چې کوم فورث آپشن دی ته زموږ سره سوې ته زموږ سره ریپ ټیکس کته د سجیشن کیو غره نو هم ام اس ایکسل لیکل دی ای زموږ سره ښکاري نور نښکاري نو دا ټیکس چونکه لانګ دی صحیح ده دیټس وای زموږ سره دا موږ چینج کولای شو د ریپ ټیکس آپشن په ترو باندې د سیل دا وذ اوکے. سو تاسو کته شي د زموږ سره د سیل دا وذ اکارډینګ ټو د ټیکس چې کوم دی شي ایڈجسټ شي او څنګه به ایڈجسټ شي د زموږ سره ورټیکل ایڈجسټ شي اوکے. د زموږ سره سمپل دغه آپشن دی کوم تاسو ما وایو. اوس سټوډنټس راځو بل خبره کوو چې زموږ سره په دې ټیکس الاینمنت کې ګور دا ټیکس تاسو د سیل ته وګورئ دا بيخي راغلی دی د سیل په دې لاست کې په باټم کې را ټیکس لګیدل دی. زه غواړم چې دا سیل زموږ سره د ټیکس سنټر ته راشي لیفت رائټ دی لاړ شي نو سمپل دا موږ د آپشن په ترو کولای شو. ګور سټوډنټس اولنی زموږ سره ټاپ الاین که سمپل زه دا باندې کلیک کوم تاسو کته شي زموږ سره زموږ د سیل بيخي ټاپ ته راشي اوکے. زه دې تاسو کومه دې ته زه د رو د سایز لګ داسي ایکسټند کوم صحیح سلیکټ تاسو خو پوه شئ دا زموږ سره تاسو کته شي دا ټیکس لا ټاپ ته سیکنډ زموږ سره بل الاینمنت آپشن دی میډل الاینمنت مطلب درمیان ته راول د ټیکس تاسو کته شي دا ټیکس زموږ سره درمیان ته راغی او بل زموږ سره شیر بل زموږ سره باټم الاین مطلب چې دا زموږ سره باټم ته د سیل دا ټیکس راشي دا سمپل منګه باټم وایو. د سټوډنټس زموږ سره الاینمنت لیفت رائټ دی مطلب په سیم پوزیشن باندې دی خو چینج کول سنټر ته دی رائټ اند لیفت دی سمپل چونګه دا خو لیفت الاین دی کدا سنټر تک موږ کته شي دا ټیکس په زموږ ته شي دا ټیکس په زموږ سره تر سیل درمیان ته راشي صحیح ده. دا غینه بعد کله چې دا رائټ چې کوم دی الاین کم تاسو کته شي دا ټیکس په موږ سره پر سیل کې رائټ سایډ ته د سیل چې کوم دی موو شي. او سټوډنټس که غواړم چې دا به سنټر ته راشي او دا زموږ سره سم هاو میډل الاین شي دیټس وی کین ډو دس اپریشن بای یوزینګ دیز الاینمنت آپشنز اوکے. ها دا غینه بعد کوم دا ګور د امیر چې موږ کوم لیکل دی دا زموږ سره باټم ته راغلی دی او زموږ سره لیفت الاین دی که غواړم چې دا دې زموږ سره شي دا زموږ سره ټاپ ته لاړ شي صحیح ده ساری ټاپ ته دی لاړ شي او ټاپ نه بعد دا زموږ سره میډل الاین شي تاسو کته شي د ټاپ نه د زموږ سره میډل الاین شو اوکے. دا غینه بعد شون زموږ سره انډنټیشن د انډنټیشن سمپل انسس که تاسو خپل ټیکست د آپشن په درو باندې سم هاو لکه مطلب یا لیفت سایډ ته دا ډیر موو شوی دی تاسو وایي چې نه لکه لیفت سایډ ډایرکټ د لیفت یا میډ ته راغی او به زموږ سره رائټ لاړ که تاسو وایي چې نه زه سمپل دا اکارډینګلی چې کوم دی داسې کول غواړم نو هغه تاسو داسې د آپشن په درو هم سم هاو لګ لګ موو کولی شئ داسې ګورئ صحیح ده لکه مطلب دې کې تاسو سره دومره مومنټ چې مطلب که زه اوس دا سمپل زه میډ کوم نو ډایرکټ مینس ته راشي که تاسو چې نه دی مینس ته نه دی لیفت کې صحیح ده تاسو دې آپشن نه داسې دا ټیکس خپل وړی راوړی شي پرې سیل کې درنه تاسو داسې موو کولی شي دې ته موږ سمپل انډنټیشن وایو دا تاسو خپل مرزي چې تاسو څنګه اپلای کوئ. د هغې نه بعد سټوډنټس زموږ سره بل یو آپشن دی او هغه آپشن لیټ می کلیئر اټ که زه چېرته دا سیل داسې د دې ځای نه کاپي کوم کنټرول سی
او دلته هم کنټرول وی کما او سم هاو دلته هم پیسټ کما او دلته هم پیسټ کما او دا غینه بعد کنټرول زی زب سمپل داسې د ټیکست لینث داسې وکما اوکې داسې زه اوکې سمپل دا داسې کو کنه چې دا زه بیرته کنټرول جی کوم تاسو ټایم لګ چونکې هغه سم هاو ویست شو سو سوري فار دیټ لیټ سپوز دا کریټیو ورلد سره مونږه فری خو دو صحیح ده دا سیده ټیکست سایز دا سیل سایز به بیرته وکړو کنټرول سی اینڈ هیر آی ایم جست اوکې دس دیټ سمپل دلته هم زه داسې 6 ټایمز تاسو ته کوم تاسو اوس پوه شئ چې وای ایم ډوینګ دس اوکې سمپل دا ټیکس ما زموږ سره شو اوس څنګه زموږ سره بل یو اپشن دی که تاسو ګورئ دا اورینټیشن مطلب زموږ دا ټیکس دی په کم پام کې دا ټیکس موږ څه کول موږ روټیټ کولای شو صحیح ده که تاسو دا ډسکرپشن چیک کین وی روټیټ یور ټیکس diagonally or vertically. This is a great way to label narrow columns. چې موږ سره کم narrow columns دي کم تنګ columns دي پای کې موږ دا ټیکس چې کوم دی داسې کولای شو تاسو لکه خیمه سټوډنټس اولنی زموږ سره A1 سیل چې کوم دی په دې ځای اپلای کوم زموږ سره چې کوم دی انګل کاونټر کلاک وایز غړې په شان زموږ سره داسې تاسو کته شي زبردي سي دي تر اصل او ته کوم دا زموږ سره کلاک وایز چې کوم دی دا لیټرز وغیرہ داسې موف کیږي دا زموږ سره دا اپشن دی چونکې دا شی یوز کیږي نه خو لکه مطلب تاسو ته اپشنز ټول ویل دا زما کار دی که تاسو ګورئ دا زموږ سره کلاک وایز دی صحیح ده او دا زموږ سره شری دا زموږ سره سمپل سوري دا زموږ سره کلاک وایز او زموږ سره کاونټر کلاک وایز دی صحیح ده او کچرته دا ټیکس لیټ می کلیر اټ کزه چرته دا تړ اپشن په اپلای کوم دا ټیکس زموږ سره ورټیکلی دا سی ګوره تاسو کته شي دا ټیکس زموږ سره ورټیکلی سی آر ټی بیا دا سی کنه دا زموږ سره ورټیکلی تاسو کته شي هغه وکړو creative دا creative spelling چونکه زموږ غلط دی نو ځکه دلته لږ هغه وکړو صحیح ده مطلب creative ای ده صحیح ده سوري ای ها نو دا که اوس په بیرته دغه اپشن اپلای کوم تاسو کته شي سی آر کری دا لیټرز داسې کې دا ځان سره داسې سم هاو ټایپ اف میکسچر کې جوړي صحیح ده لکه تاسو کبیرته داسې وګورئ صحیح دا ګوره دا زموږ سره creative spelling بوس برابر دی خو دا ټیکس چې کوم دی کنه ورټیکلی د موږ سره ټیکس داسې شو لیټ می کچره زه دا ټیکس کوم د دې د سیل سایز داسې سم هاو زه دې د سیل سایز داسې انکریز کوم دا زموږ سره دغه سي د خو کچرته هري ساری ورټیکلی زه داسې وته درو دا سایز کم تاسو کته شي دا لیټر به زموږ سره څومره موږ درو دا سایز انکریز کوو دا زموږ سره یو لیټر چې کم دی داسې راځي ګورو زموږ سره شي شو دا تاسو کته شي دا زموږ سره شو کریټیو سه په یو سیل کې راغی خو دا ټیک زموږ سره څنګه راغی let me middle it اوکې نو دا ټیک زموږ سره راغی هوریزونټلی اوکې ها دا نه بعد څنګه زموږ سره بل اپشن دی روټیټ ټیکس اپ صحیح دا زموږ سره دا ټیکس چې کوم دی somehow in sense rotate شو and then زموږ سره چې کوم اپشن دی هغه دی روټیټ ټیکس ډاون دا زموږ سره ډاون سایډ ته ګوره زموږ سره اپ سایډ ته مطلب بر سایډ ته زموږ سره ډاون سایډ ته روټیټ شو صحیح ده دا غینه بعد څنګه زموږ سره دی فارمیټ سیل الاینمنت د دې نه تاسو چې کوم دی فارمیټ اپلای کولای شي فارمیټ زموږ سره سمپل دا دی چې تاسو وګورئ زموږ سره الاینمنت موږ بر سلیکټ دی ګوره فونټ ریلیټډ دی الاینمنت ریلیټډ دی بارډر ریلیټډ اپشن دی پیل روټیټ پروټیکشن وغیرہ وغیرہ نو زه سمپل الاینمنت ته کزرا شم سمپل تاسو هر مطلب الاینمنت هوریزونټلی کنه هوریزونټلی مطلب لکه تاسو څنګه کول غواړئ میډل کې په ټاپ کې په باټم کې وغیرہ جسټیفای کوي ټیکس لیټ سپوز زه دا څه کوم زه دا سنټر سلیکټ کوم او ورټیکلی زموږ سره چې کوم دی زموږ ټیکس چې کوم دی ورټیکلی هم سم هاو سنټر سلیکټ کوم صحیح ده دا غینه بعد زموږ سره ټیکس ریپ ټیکس الریډي موږ وایو زموږ سره د سیل دا وچ چې کوم دی دا زموږ سره هغه ساری ورټیکلی هغه څه ایڈجسټ کوي صحیح ده دا غینه بعد سره ته مرچ کوي هغه اپشنز پکې دي اوکې سمپل زه دا اوکې کوم تاسو کته شي زموږ دا ټیکس چې کوم دی دا سم هاو سنټر ته راغی صحیح ده بس دا چې اوس دا هر څه چې کوم دی زه سم هاو کلیر کوم اوکې راځو بیرته خپل خبرې ته او زمونږ چې کوم نیکسټ اپشن دی هغه ډیسکس کوو پرشته به امید لرم چې تاسو پوه شئ سټوډنټ زموږ سره چې کوم دی د مرج اپشن دی صحیح دا ډېر امپورټنټ دی لیټ سپوز سټوډنټس کور زه غواړم چې دا سیل دا کوم سیل چې زما سره دی کور دا خو د هر سیل هر یو ځان کوډګی دی کنه صحیح ده نو زه غواړم چې یاره دا سیل د زم مرج کما لایک په وړ کې تاسو کته چې مثلا سمپل empty پیج کنه زه غواړم چې دا سیل د زه کوم درې زم مرج کما نو دا غیر فرض زم سره د مرج اپشن مرج مطلب دا یو ځای کول یو سیس موږ یو ځای کوو ته موږ سوې مرج وایو په یو بل کې ورنه ایستا ورته سم هاو تاسو کنسیډر کړئ صحیح ده سټوډنټس زه راځم مرج اپشن کې زموږ سوال لري مرج
اینڈ سنټر. لکه لیټ سپوز مطلب دا دی که زما سره په دې سیل کې ما امیر ولیکو نو زه د دې سره دا نور سیل څه کوم دا ورسره مرج کوم. نو که دا زه مرج کوم زه به د اولنۍ یو سمپل ساده مرج دی صحیح ده داسې شو. دغه به د اولنۍ اپشن دا بای ډیفالت اپلای کیږي مرج اینډ سنټر. مرج اینډ سنټر مطلب دا دی چې دا ټول سیل دی بل سره مرج کا دا دې ټول سیل له یو سیل جوړ کا او په دې کې چې دا کوم ټیکس موجود دی په سیل کې دا ته سنټر ته راولو. تاسو کته چې دا ټیکس موږ سره الریډي سنټر ته راغی صحیح ده. یو زموږ سره لیفټ دی یو زموږ سره رایټ دی بل زموږ سره سنټر دی الریډي ټیکس سنټر کې دی صحیح ده. کله چې دا بیا میډل ورسره هم الاین کوم څه هاو دا داسې زموږ سره شي. اوس سټوډنټس دا زموږ سره دغه شو. که چېرته مونږ وایو چې یاره نه دا ټیکس دی زموږ سره مونږ مرج کو اکراس مطلب دا دی چې زموږ سره دی دا کم روز دی کم څومره روز چې موږ سره کل دي د دې دا کالم ختم شي دا سیمپل زموږ سره سنگل رو ته چینج شي. سیمپل تاسو کته شي دا زموږ سره ځان نه رو شو دا زموږ سره ځان نه رو شو صحیح ده. تاسو کولای شي دا زموږ سره هغه کولای شي صحیح ده. اوکې دغه نه بس سټوډنټس کومه مزید اپشن وګورو نو مزید اپشن کې زموږ سره بیا د مرج سیل مطلب دا دی که زه داسې نور سیلز والم او داسې زه په دې باندې مرج سیل کوم دا سیمپل زموږ سره دا ټول سیل ختمي. خو په دې فسټ او تھرډ اپشن کې مین ډیفرنس دا چې په دې کې زموږ سره کوم ټیکس او سنټر ته سره په دې کې ټیکس سنټر ته نه راځي صحیح ده. لکه په دې کې زه داسې ولیکم چې سبسکرایب اوکې سبسکرایب اوکې سم هاو داسې او دې زه چې کوم دی دا سیل وست دی دا دغه چې کوم دی دا داسې کوم اوکې سم هاو دا تاسو کته شي داسې منګه چې کوم دی په دې کې دی کولای شو او دا وروسته بیا ډېر زیات هغه راځي صحیح ده. لکه مطلب ډېره فایده ورکوي دا مرج سیل که چېرته موږ ټیبلز جوړو ډاټا کله موږ دغه کوو که نه دا ټول کار بیا په دې موږ په دې مرج اپشن باندې کوو. نو تاسو دلته په دې باندې ځان ښه پوهېږئ. اوس سټوډنټ زموږ سره بل په لاست کې اپشن دی انمرج سیل مطلب دا کوم سیل چې دا موږ بیرته انمرج کړو مطلب ته دا کوم مرج سیل چې دا کوم سیل چې موږ مرج کړه دا بیرته موږ انمرج کوو مطلب ځان سیلز ته کنورټ کوو. دا زموږ سره سمپل یو سنگل سیل کنسیډر کیږي. که دې سیل اډرس تاسو وګورئ نو هغه زموږ سره A4 دی مطلب چې A نمبر دغه A4 ساري A نمبر کالم N4 مطلب دا زموږ سره دا سیل اصل کې کنسیډر کوي چې کوم سیل چې الریډي په سٹارټ کې سلیکټ کړو دغه نه بعد نور سم نور مونږ ټریک کړو. زه تاسو دا بیت سټوډنټس انمرج کوم تاسو کته شي دا ټیکس په زموږ سره سمپل اینڈ سمپل دی یو سیل تراشي صحیح ده. کم چې زموږ سره A4 سیل دی صحیح ده دا ریټم زموږ سره الریډي په دی یو سیل کې وشو او دا نور چې کوم دا اوس هر زموږ سره ځان سیل دی چونکې دلته ما فارمر فلټر اپلای کړ تاسو ګوره دا چې زموږ سره ځان سیل شو کنه مطلب دا سیل مونږ اول مرج کړو او سم بیرته سکلو بیرته انمرج کړو. دغه نه بس زموږ سره لیفټ رائټ والا اپشن دی دا زموږ سره سمپل دا دی که چېرته یو سمپل انګلیش والا ټیکس کنه که زه لیکم دا خو الریډي بای ډیفالت مونږ چې کوم دی ساري دا سیل سایز الګ ډیکریز کوم ساري سیل سایز خو ډیکریز دی خو بولډ هم نه دی اوکې داسې دا اپشنز پې زه څه کوم دا فی اوکې ښه. اوس راځو سټوډنټس زه لیکم امیر صحیح ده. اوس سټوډنټس دا کې دا مسله په ایکسل کې چې دا اپشن به ټول بیا بیرته زور سیټینګ به ورته اپلای کړي. اوس سټوډنټس ګورئ تاسو لږ دا ما امیر ولیکو اوس خو الریډي چې زه ټیکس لیکم یا دلته زه لیکم نو ګوره دا خو زموږ الریډي چې موږ کوم ټیکس لیکو کریټ یو امیر یوټیوب چینل صحیح ده. نو ګوره دا زموږ سره سمپل هغه قشان پروسس په دې باندې اپلای کېږي مطلب دا ټیکس زموږ سره د لیفټ نه رایټ سایډ ته کېږي. خو که چېرته زه تاسو ته وښیم که زه چېرته تاسو ته وښیم if I choose اوکې که زه چېرته دا خپل لینګویج چې کوم دی دا چینج کړم بل یو دغه ته صحیح ده بل مطلب لینګویج انپوټ لینګویج ورته ما چینج کړو. نو سټوډنټ زه چې کوم رایټینګ کوم لیټ سپوز زه داسې څه ورډز لیکم صحیح ده وغیره دا زموږ سره رایټ ټو لیفټ اپلای کېږي صحیح ده. دا زموږ سره کوم اپلای کېږي دا زموږ سره رایټ ټو ساري دا زموږ سره رایټ ټو لیفټ اپلای کېږي په دې سینس باندې ځکه چې دا کوم ټیکس مونږ کوو دا زموږ سره الریډي ګورئ دا زموږ سره داسې مونږ ځو که نه عین اکر سر مخکې روان دی ټیکس شاته پاتې کېږي. خو که چېرته څه به وشي که چېرته زه دا ټیکس چې کوم دی دا باندې زه په دې باندې زه دا لیفټ رایټ اپلای کوم صحیح ده لیفټ رایټ نو ګوره زموږ سره به دا ټیکس ساري یار اوکې که زه دلته ولیکم نو ګوره دا ټیکس به زموږ سره سم هاو کله پرې سیل کې سیوا شي نو اوکې دی خو زموږ سره دغه وکړو زه بیرته خو مطلب سمپل ترې ټیکس دا دی چونکې زما سره زما دا لینګویج هم داسې سم هاو اکوریټ نه دی
خو زه سیمپل تاسو پر اپشن پر یوز کوم د دې دومره یوز ته نه د زموږ سره تاسو سیمپل کنټیکست ساتئ. کنټیکست مطلب دا دی چې تاسو کوم لینګویج لیټس سپوز تاسو انګلیش لینګویج دی د انګلیش لینګویج خو الریډي زموږ سره ټو د ګرامر رولز دا دي چې یاره دا زموږ سره لیفټ ټو رائټ منګو کنه مطلب ته انګلیش لیکې کنه یو څه چې دا لیګم نو په خپل ګور سیستم خپل چې کوم دی لیفټ ټو رائټ روان دی صحیح ده. کریټیو امیر سوري زه دا لینګویج چینج کوم. اوکې نو تاسو کته چې چې کوم انګلیش لیکل کوم دا سیستم زموږ سره بای ډیفالت د پته لګیدل چې یاره مخکې نه چې دا کوم انګلیش ټیکست دا زموږ سره رائټ سوري لیفټ ټو رائټ او چې کوم څه اردو ټیکست دا زموږ سره رائټ ټو لیفټ صحیح ده. دا زموږ سره سیمپل واضحه خبره ده او دا غینه بعد زموږ سره چې کوم تړ اپشن دی غره کنټیکست تاسو always select کوئ ځکه چې دا زموږ سره د خپل د فیصله کوي چې کوم لینګویج دی د دې رول سری دا لینګویج زموږ سره لایف ټو رائټ ټو لیفټ لیکل کیږي که لیفټ ټو رائټ لیکل کیږي که تاسو په دې باندې سکرسر ودرو د ډسکرپشن سوي چې allow excel to choose the paragraph direction based on the language that is being typed چې مطلب موږ کوم paragraph کوم ټیکست مونږ لیکو نو ایکسل په خپل څه کې دا چوز کوي چې را دې موږ کوم ډایرکشن ورکو د کوم لینګویج زموږ سره ټایپ شوی دی دا کوم ډایرکشنل لینګویج دی سو دیټس وای دا زموږ سره دغه اپشن دی. امید لرم چې نن زموږ کوم لیکچر په دې تاسو بالکل په ښه طریقه سره پوه شوي دا زموږ سیمپل هغه قصې مې سي چې یاره څنګه how we can use this options these options. خو دا اپشن ګوره ډېر زیات امپورټنټ دی خبر تاسو یاد وساتئ ځکه چې فیوچر کې کله بیا موږ ټیبل والو په ټیبل کې موږ ډیټا انټری کوو بیا په هغې باندې موږ سیل الاینمنټ اپلای کوو نو سیل مرج شو ریپ ټیک شو او زموږ سره ټیکس الاینمنټ شو دا ډېر زیات امپورټنټ اپشن دی او د هغې نه بعد زموږ سره اورینټیشن سم هاو دونه نه یوز کېږي خو بیا تاسو ته ما وویلو صحیح ده او دا تاسو الویز کنسیډر زه تاسو سجیسټ کوم تاسو کنټیکټ سلیکټ کوئ صحیح ده. نو دا زموږ نن لیکچر امید لرم تاسو پوه شوي په دې په یوز به بیا خیر څنګه په ډیټیل سره خبره کوو. تھینکس فار واچینګ.